ګران کوتون کو سلامونه کوم الف خان شیرپوی مودام خلزه پایان میډیکل کمپلیکس کې موجود يم کوم چې په مردان روډ باندې دی ډیچو واسه الله ان په لاس باندې ابتتاح وشول او دغه ابتتاح دا وا چې نور تکړه تکړه ډاکټران چې کوم دی هغه خوم دلته کې تعینات کړی شول نو داغه د پاره باقاعده د یو نوې کونټر د نوې دغه ابتتاح وشول چون کې پرایوټ هسپتال لري او د ډیچو سیب ذمہواری ده چیغه دغه شانت سوک مل مرا بلی نو انکار خو کولی نشي مشری ده وسره دغه زیات راغلی خو چون کې دی مشری چې کومه خدای ته سیب کوي نو خدای ته سیب خپل یو بیوروکرات پاتې شوی دی او سوچ یې دادی چې د خلکو خدمت وکړي دا ما شاته ډیر تکړه تکړه ډاکټران چې کوم دی دا موجود دی او صلیح انت سبو وای په دې بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر واسی الله ډیسټریکټ هیلث افیسر چارسدا نن مونږ چې د دې کم سنټر افتتاح وکړه ایان میډیکل سنټر نو زه خو دې سنټرو ته ډېر داسې زیات زما تګ نشته خو اینی هو چې لکه پرانسته موږ لورالم نو دلته کې چې دی نو ډېر زیات ښه کوالیفایډ ډاکټرز چې کوم دي چې کوم خو سپیشلسټ دي هر کیټیګری والے هغه دې کې موجود دي نو دا د 400 د پاره یو ډیر د فخر خبره ده چې دیس سره داسې کوالیفایډ ډاکټرز دي چې ان شاء الله کجون دی نو د پېښور د ریفر ټو پېښور والا قصه به ورو مونږه ان شاء الله چې ختم وکړي خیر صحیح ډاکټر صاحب دې مخ کې واسطه سو یو ذاتی دغه مو کوچې دی وخت چې د بیچوګانو ار اس سیز هغه ته کم د سہولیات ستاسو په دې وخت کې ورکړې کیږي یا ورکړې شوی ار اس سیز بیچوز چې دین هغه خو هغه کې چې اخر مونږ ډیر زیات اوس پکې کوشش وکړو ډیولپ هم کړې پای کې مونږ ټول سولرایزیشن سیستم کړی دی دا هغه مونږ رینوویشن کړی دی هغه ته اوس یو کال یو نیم دو کال نو میډیسن نو میډیسن سپلای ورته ما شروع کړه سټاف پریزنس چې دی نو دا اوس مست دی بایومیټرک هم لګولې دی یونیفارم اټینډنس او کلینلینس باندې زموږ زیات توجه ده او د پیشنټ سره د بیهیویئر او ان شاء الله چې دا اوس ډیر ښه طرف ته روان دی ډیچو صاحب دا صحت کارډ والی سره ووایي چې دا سي دارو لول صحت کارډ نه ورکړي کیږي یا چا دی وخت کې بس صرف سرکاري هسپتالونه د پرایویټ کې اوم خده په کار دی خو هغه کې بیا په پرایویټو کې اوم او په ایون په ګورنمنت سیستم کې مس یوز کیږي نو دا غي مس یوز د روکتام د لپاره چې نو تاسو ته پوښتنه کړی شو صحیح ډیر زیات مننه کوم خپل پیژنګلو کې تاسو نن راغلي سره ډاکټر صاحب السلام علیکم زما نیم ډاکټر شان حیات ته نن موږ د عدنان صاحب او اجی صاحب چې کوم د ډیره شکریا ادا کوو چې هغه موږ د ایچو صاحب انوایټ کو د انګوریشن د لپاره دوی زلته یو نیو دوه ډاکټران راوستل یو آی سپیشلیست دی او یو زمونږه یورو پیډیاټریک یورولوژیست دی نو هغه ته موږ ویلکم کو ایان میډیکل سنټر ته ډیر مننه ګرانه کوم کو ایان میډیکل سنټر کې نو مې ډاکټر شته دی ښا سبا ویلم ډاکټر عالمگیر ډی چایس کاندیډر ډی چوک اس چارسد زه د اجی صاحب ډیر شکرګزار یم چې موږ نن انوایټ کړو او دا سنټر چې کم دی ویل اکویپ دی او د کې الموست هر سپیشلټی موجود دره نو کیا ساتي عوام لپاره ډېر بهترین سنټر جوړ شوی دی ډېر زیات مننه کوم عدنان سره به خبرې ترې کوم اجي سه پرزن دی او یو کاوش دی او برخل اجي سه سب آلن دی چو سه ممتاز لرالو او د کې کم کم دا سپیشلیستان چنن پکې اضافه شو لپس یو آی والا رالو او یو فیزیو دغه رالو فیزیو یورالوجیست دا غی د پاره مونږ نن دا افتتاح وکړه سکن سپیشلیست یو پکې جی دلته مونږ سره چې کوم دی نو نیرو سرجن دی میډیکل سرجن دی ډاکټر حسین نواز صاحب دی الٹرا ساؤنڈ والا طائف شاہ صاحب دی نمنګ ادا پدې ارز ما کول وکړې دي چې زه په 2016 کې بیمار شوم نو هغه بیمارې په وجه ما یو خدای الله پاک روح کوم نو زبا ان شاء الله العزیز دا سه سنټر کولاوم چې پاګې کې زه د 400 د عوام خدمت وکم نو دا ما صرف د خدمت په دغه باندې کول وکړې چې زه د دې 400 د خلکو خدمت وکم ترڅو چې په دې 400 کې تاسو ته پته ده چې ما تقریبا 35-40 سال تیر کړل ما دلته مخکم د عوامو خدمت کړی دی اوس مم داړه دي چې ان شاء الله ولدي د عوامو خدمت مو کوم او خپل یو روزګار هم دی هغه چلو من په دغه وجه باندې چې کوم دینو د ایان میډیکل سنټر ما کول وکړ ایسه وستاس په کاوش باندې شک نه دی په کار اکثر داسې خبرې کیږي بیا پرایوټ هسپتالونو ته
ډاکټران ناشي یزي ډاکټر دومره پیسته دوی دومره پیسته دام دا غزین راوسته نو په ډیر زینو کې لوټ مار روان ته چې موږ سونه ډاکټران موجود دي نو زه خو صفات نه کوم خدای دې چې د خدای پاک فضل دی چې په نورو سنټرو کې تاسو وګورئ نو داږي په پیس کم سے کم دا نورو سنټرو نه چکم دی نو یو په دوه کمی او بل د مریض به داسې معاینه کوي چې لکه څنګه سړی د خپل دغه معاینه کوي خو ټیټ معاینه خو صحیح معاینه خو صحیح دغه دا به نه چې بس اولیکه ورته د یو دغه نه دغه خبره نشته دلته مشینری ارس برابر دی بالکل شکر الحمدلله ارس مشینری پورا دی تر سټی سکین اپور ان شاء الله ټول سپیشلیستان دی او ټول سپیشلیستان دی او د دې ټیم دورانی شپې سوکرا د شپې چې کوم دی نو د شپې دلته ډاکټران چې کله ټوټی شي 10-11 بجې نو بس بیا دلته موږ سره چې کوم ډیسپنسرز دی هغه او بیا کاشف صاحب دلته موږ تلان دی مشتاق صاحب را تلان دی نو چې ضرورت چې موږ مشتاق صاحب تا کاشف صاحب تا داوود صاحب تا دی ترنګو کو دی راځي جی او واډو نشسته داخل وی مریض چې مریض داخل وی نو بیا دلته چکم دی کاشف صاحب هم ساری واډ خوشته کنه او واډ شته جی او دا بره کمرې دی جی دغه او یو ایمرجنسی واډ دی دلته دن نه دی دغه صحیح ډیر زیات امر کوم ګرانو کتونکو آیان میډیکل کمپلیکس میډیکل سنټر د ډيري مديرا سي دلته کې خپل خدمات تر سره کوي ټول سپیشلیستان پکې دي یو درې ورکی کمیو او هغه باقاعده ډیچو یعنی ډیسټریکټ هیلث افیسر ڈاکٹر واسی اللہ خان چیز منگا یو ڈیر تکڑاپ سر دی داغت را تک سرا ڈیر دا سی اوشو پا آر سی بی چوگانو کی سنگا چی منگ داغوی نا پختن اکلالا او داغ آیان میڈیکل سنٹر دا چرالو داغ ابتتائی اکلالا ناغم دا دی اسپتال داغ بیلڈنگ داغ ڈاکٹرانو سر ملو شو او داغ اوزار او قتل نو ڈیر مطمئن دی تاسو بالکل خپل مریض چراولے نو پا مردان روڈ باندې د غیان میډیکل کمپلیکس دی او څنګه چې خدمت یې سبو وي چې زه بیمار شو او به پنشن چې واغست خپل اړي موړي هغه خدای یو اجازه مسل دی چې هغه دول سودونه په یو کور د نن شي نه غدا خدمت یې سبو هغه کې دتنان وادم شو او اگر چې موږ سره توجه نشته دی کنه کال پس موږ دوی وینو نو ګلیم تشته دی بس په بل ټیم کې بیا کوم خو نن زه دا وایم چې دا یو تاریخ راقم کړو چې په یو ټیم باندې رويري او وارګان د راغول کړل و دونه وکړل ناغه د خدمت یې سیب دغه کاوي شو نو د سپټال په یو میشن او په ویژن باندې د دې پرانیست کړی دا بالکل خپل مریض راولې مطمئن به یې مننه.